Hello guys, welcome back for another video. Technical Umair څنګه چې تاسو ته ټایټل نه به معلومه شوي زه نن تاسو ته داسې اپس درښیم چې به خاص کر بعض نیم کسانو ته به کې معلومه وي خو بعض نیم کس ته به نه وي معلوم چې هغه تاسو د شیرینګ او د کلینینګ لپاره یوز کولی شئ. فرسټ اف آل زه تاسو ته وایم تاسو به راشئ ګوګل پلی سټور ته. پلی سټور به اوپن کړئ، دلته به سرچ کړئ، سمپلی سرچ کړئ ګوګل فایل. انټرنیټ ما سره لږ سلو دی او بند دی نو معذرت غواړم. دا ګوګل فایلز نوم دی. فایل تاسو سرچ کړئ نو تاسو ته وایي چې انټرفیس راشي دغه شان بلو غوندې کې لوګو به وي. په دې کې تاسو به کلینینګ څنګه کولی شئ، یو دی براوز او یو دی کلین. ما څخه خو ګوګل فیکسل موبایل دی ځکه زه دا دغه یوز کوم په دې کې خپل وي. خو دلته جنک فایلز که نه دا چې کوم د فضول مواد وي نو دا تاسو کلین کولی شئ. دې کې ډېر خاصیت دی، دې کې ډوپلیکیټ فایلز وي هغه هم تاسو ډیلیټ کولی شئ. یو نیم شی دا ریټینګ غواړي دې نه ورک شو. دا وګورو دا اوس ښیي ډیلیټ ډوپلیکیټس، مطلب داسې داسې شیونه چې هغه تاسو سره ډبل وي نو دا هم تاسو ډیلیټ کولی شئ په اسانه باندې. دلته ډیو فایند کړئ الله د نو اوس وایي دا سنیپ ټیوب کوم چې خطرناک اپس دي د هغې ویډیوګانې که نه تاسو ډاونلوډ کړي او نقصان رسوي نو دې کې تاسو کلینینګ کولی شئ سمپلي. نه فرست بیا دلته راځي شیرینګ لپاره نو 3 ډاټ به کلیک کوئ. دلته دا دی آپشن دی شیر افلاین ترش. دا ترش مطلب دا دی دا کوم شیونه زیات موبایلو کې داسې چې هغه ریکوري ته ځي که نه تاسو ډیلیټ کړئ. هغه بیا دې اوس دا دوه ما ډیلیټ کړه او دا اوس ریکوري ته راغلم. دا اوس زه ډیلیټ کول غواړم پرمننټلی. دا اوس وایي this is permanent and cannot be undone. که بیرته دا نشي راتلی مطلب یې دا دی نو مونږ هم نه غواړو دغه. دې نه فرست بیا دغه تاسو ته ما شیرینګ دپاره یوز کوم نو په دې ډېر فاسټ شیرینګ کېږي. تاسو به دلته سینډ ووایئ څه شی سینډ کوئ نو هغه به سینډ کوئ. بل ډیوایس وي په هغې کې هم دا انسټال کړئ نو نور کله خو به تاسو چېرته زافیا وغیره نو شیرینګ شیریټ سمثینګ داسې اپس یوز کړی. نو امید لرم چې نننۍ ویډیو به تاسو لپاره ډېره ښه وي. که ښه وي نو موږ سره اوسئ، ټیکنیکل امیر سره اوسئ. تھینکس فار واچینګ، تھینک یو سو مچ. او ویډیو لایک کمنټ ضرور وکړئ. جزاک الله.